درانو کتونکو السلام علیکم. زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبري لنډیز کې ستاسو کوربه اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز ته. طالبان وايي د افغانستان د راتلونکي نظام او د واک تللیږد په اړه باید په دوحه کې د خبرو په لړ کې پریکړه وشي. طالبان ویلي په افغانستان کې د راتلونکي نظام بڼه د دوی د بندیانو خوشي کېدل او د ملګرو ملتونو له تور لیسته د طالب چارواکو د نوم ایستل یې د اجنډا لومړیتوبونه دي. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار سولې ته د رسېدو لپاره یوازینۍ لار د اوسني حکومت بدلون بولي او وایي تر هغه چې د اوسني حکومت په رهبري کې بدلون رانشي طالبان سولې ته زړه نه ښه کوي. دوحه کې به نن د افغان حکومت او طالبانو د مذاکرات کوونکو ټیمونو ترمنځ خبرې پیل شي. دواړه اړخونه به پر اجنډا کار پیل کړي خو دولت د لومړی اوربند غواړي او طالبان بیا د باور جوړولو غوښتنه لري. تیره ورځ د امریکا د ترانسپورت او ښوونې ښځینه وزیرانو ایلین چاو او بتسي دیواس د کانګرس پر ودانۍ د ولسمشر ټرمپ د پلویانو له برید وروسته له خپلو دندو استعفا کړې ده.